په تیرو شاوخوا دوه نیمو کلونو کې د تیر حکومت سلګونه چارواکي چې وزیران، والیان او مسؤلین هم پکې شامل دي بیرته خپل هیواد ته راستانه شوي دي. اسلامي امارت وایي چې دغو چارواکو ته د مسؤلیت کارتونه ویشلي دي او د دوی سر او مال هم په افغانستان کې خوندي دی. خو دې سره جوخت بیا له افغانستان بهر د تیر حکومت یو شمیر سیاستمدارانو او پوځیانو د اسلامي امارت د حکومت پر ضد سیاسي ګوندونه او پوځي جبهې رامنځته کړي دي او دوی بیا ځلې غواړي چې په افغانستان کې د جګړو له لارې یو سیاسي بدلون ته لاره هواره کړي. د تیر حکومت د چارواکو راستنېدل څومره مهم دی؟ آیا په کور دننه د دغو چارواکو د راستنېدو لپاره بشپړ شرایط او د اعتماد وړ فضا شتون لري او که څنګه؟ ولې یو شمېر پخواني چارواکي لا هم د جګړو له لارې په افغانستان کې سیاسي بدلون غواړي؟ سلامونه عزتمندو لیدونکو، ستنیمه شئ. تاسو ته د خبرې ګورې زه منسون یازیمه. په همدې تړاو بحث کوو. راسره په بحث کې درې قدرمن میلمانه په مرکزي سټډیو کې له موږ سره یو ځای شوي دي. د سیاسي چارو افغان شنونکی امان الله هوتکی صاحب، د نړیوالو چارو افغان شنونکی اسرالحق حمیم صاحب، او راستون شوی افغان شخصیت جنت فهیم چکری صاحب. تاسو ټول ته ښه راغلاست. هم ستنیمه شئ. چکری صاحب، غواړم چې بحث له تاسو سره پیل کړم. له خپل تجربو څخه راته ووایئ، څه د دې لامل شو چې له افغانستانه لاړ شئ او څه د دې لامل شو چې بیرته کور ته راشئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با ایمان راسخ به ذات پاک خداوند و توکل به مشیت حق تعالی، سلام خدمت شما هوتکی صاحب، برادر اهل مباحثه و استدلال و برادر عزیز ما محترم امیم صاحب و بینندگان محترم تلویزیون معتبر تولونیوس. خب وقتی که جمهوریت واژگون شد، یک سلسله بی‌ثباتی ها در داخل افغانستان بود و به خاطر از اینکه ما بتانیم از امون بی‌ثباتی یا وضعیت مناسب امنیتی وجود نداشت، یک وقت محدود خواستیم که خارج از افغانستان باشیم تا دوباره یک ثبات نسبی بیاییم و برگردیم به وطن. بله، شکری صاحب، دومره د اعتماد وړ فضا شتون درلود کله چې غوښتل مو پریکړه مو وکړه چې بیرته افغانستان ته راشئ، او د حکومت چارواکو تاسو سره ارتباطات ونیول، دومره ډاډګرنه اطمینان تاسو درکړ؟ خب امارت اسلامی همی که نامش امارت است و همی یک عنوان بسیار معتبر و قابل اعتماد برای مردم مسلمان ها هست، این برای ما کفایت میکرد. با وجودی که من در سطح رهبری امارت اسلامی هم کسی را تو شناخت خاص نداشتم، امرای ما هنس اقانی تماس گرفت و اونا برای ما اطمینان داد که اگر شما در افغانستان میاین، چیزی که براتان اطمینان میتیم سر و مالتان را ما امنیتش میگیریم. بحث حقوق العبدی است که او مربوط به خودتان میشه و اگر در داخل افغانستان بین ما خوش میشیم و بسیار همینطور حرفای تشریفاتی و سخنهای بسیار دلگرم کننده برای ما گفتند و ما با وجودی که در افغانستان صدها مشکل وجود داره، اما با آسانی از افغانستان دل کنده نمیشه. افغانستان وطن ماست، افغانستان حیثیت مادر برای ما داره. اگر حداقل خیر ما برای وطن و وطندارای ما برسه، ما او را در اولویت زندگی خود قرار میدیم. دیگه شیبو احساسات صدای کلمو چی افغانستان خپل بارو بستر ټوله کړل او وطلی، او کله چی بیت مزړه خکر چې افغانستان ته راسه، کله چې د افغانستان لاړم، خب سړی ډېر مایوسه کېږي چې خپل کور پریدي او وطن هم د کور حیثیت لري. ډېر آسانه نه ده سړی ډېر، یعنی نور چې ناچاره شي مجبور کېږي چې د هجرت یا مثلا د وطن جلا کېدو ته مخه کې ولاړ شي. هغه وخت کې مې ډېر احساس خراب و او ډېر خفه وم. نو کله چې دغه تماسونه برقرار شو او دغه خصوصا چې د امنیتي وضعیت خو په دې کې مې ډېر زړه مې ډېر امیدوار شو او بالاخره ما هم تصمیم ونیول چې لاړ شم افغانستان ته. بعضې هغه چارواکي چې لا هم له کوره بهر دي، کله چې تماسونه نیسي، کله چې مصاحبو کې راحاضرېږي، لا هم په دې باور دي چې په افغانستان کې اوس امنیت نشته، په افغانستان کې جګړې دي، په افغانستان کې وژنې دي، په افغانستان کې نیونې دي، دا شیان دي. کله چې تاسو راغلئ، داسې یو څه وو، داسې یو څه ثابت شول چې فضا دومره ناارامه ده؟ که نه برعکس، اوس خو ګرمه جګړه په افغانستان کې پای ته رسېدلې. په بهر کې خصوصا هغه ځایو کې چې زه وم، ترکیه،
پاگه زایو که اوس هم مغه ذهنیت حاکم دی چه افغانستان که مناسب امنیت نشته دی امارت اسلامی و عسکرم دی امیر المؤمنین صلاحیت لري هر تصمیم چه اونی ول سوک دی غونه پختنه نکی نو اوس دی ورتک زمینه نده مسایده دغه خبر دیره وی نو ما چه دلته دوستان سره مشوره وکړل تماس می و خو سره نیول یعنی یو هغه دوستانو چه په امارت کې وی بل دسه دوستانو چې هغه د امارت نه د باندې و بیا هغوی ډېر اطمینان را راکړل چې انشاءالله داسې مشکلات به نه چې تاسو داسې فکر شته هلته سیده بعضې خلک به منفی تبلیغات به کوي خو حقیقت داده چې داسې یو نظام ده چې که د حقوق العبدي مسئله نه وي نو څوک د چا سره کار نه لري نو زه چې راغلم ډېر ښه تشریفات ډېر ښه برخورد ډېر ښه سلوک حسنه روابط د رهبری امارت د اکثرو وزیرانو سره د رئیس الوزرا معاونینو سره ملاقاتونه دغه ډېر ښه موږ سره ښه برخورد ښه رویه وشو او زه ډېر د دوی نه خوشحال یم ډېر زیاته من شکر صاحب کور دې ودان حمیم صاحب آیا په کور دننه اوس مهال په افغانستان کې دومره د اعتماد وړ فضا جوړه شوې ده چې هغه د تېر حکومت چارواکي په ځانګړې توګه سیاستمداران او هغه جګپوړي پوځي مشران چې له کوره بهر دي هغوی وکړی سي بېرته کور ته راشي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ستاسو تخنیکي همکارانو ته قدرمنو میلمنو ته او د طلوع تلویزیون کتونکو ته سلامونه او نیکې هیلې اول خو لږ وضاحت ورکړو چې له وطنه وتل یعنې هغه له خپل کوره تګ ده هغه څنګه موږ وایو چې یا خپل کور ده یا خپل ګور ده نو دا پرته له یو څو حالاتونه لکه یو څوک تعلیم و تحصیل ته ځي یا مثلا سیاحت ته ځي یا تجارت ته ځي هغه بېله خبره ده خو په بشپړه توګه سخته ده او په عموم کې افغانان چې دا 15 کاله دوی کړیږي او له وطنه ځي د مجبوري پر اساس باندې وځي دلته دغه تغییر و تبدیل د نظامونو خلک دې ته اړ کړو چې خپل وطن پرېږدي خبره په دې کې ده چې دلته یو تفکیک ډیر ضرور ده ټول هغه افغانان چې هغوی علمی سټی دي او دوی کافی تجربه درلودله کاری او لوړ احساس ورسره و چې د وطن ته خدمات وړاندې کړي ولی د وطن کې له دې تغییر سره دوی تشویش پیدا کو او وطن یې پرېښودل د داسې خلکو راتګ وطن ته واقعا ورته په نن سبا وخت کې اړین ضرورت ته په خاصه په نظام کې دننه هغه تخنیکي ځایونو کې چې باید دوی کار وکړي او لامل د وطن د پیشرفت سي هغه خلک ډیره ضروري ده چې راسي په زمن کې هغه خلک چې په پخواني نظام کې کار کول او په خاصه چې دوی کلیدي رول لوبول خبره په دې کې ده چې دوی باید ملت ته حساب ورکړي په تیر نظام کې $2 trillion رالو او په افغانستان کې څه سوي دي نو هغه فساد چې نړیوالو ادارو دا اسسمنټ کړی و چې افغانستان په هغه درې څلورو هیوادونو کې راځي چې هغه ډېر فاسد نظامونه لري یو مثلا مشخصا حمیم صاحب څوک کومې څېرې کوم کسان کوم مسؤولین را دي سي را کاش دي سي محاکمو ته دي راوړل سي عدالت ته دي راوړل سي او حساب کتاب دي ملت ته ورکړي زه فکر کوم چې دا سیری ډېرې واضح دي په یو خو پخواني نظام ته موږ جمهوریت ویلی هم نسو ارستو چې کوم کلاسیفیکیشن د نظامونو کړی ده دا یو نوه هغه د ارستوکراسي بدرنګ و چې هغه ته اولیګارکي وایي کله چې یو څو کسان په ګډه سره نظام سنبالوي او د دوی فکر هم شیطانی و اوسیږي دوی اصلا ملت ته او دینی ارزښتونو ته قایل نه وي فقط خپل جیبونه ډکوي او د دوی جیبونه هم لاندې نسوروي او دا نه ډکیږي نو دغسې خلک په افغانستان کې په جمهوریت کې تقریبا 95% خلک حاکم و حتی دوی هغه په لارو کوڅو کې چې د خلکو زمنې وژل په یو موبایل او په یو سورو په ګویو باندې هغه هم حمایه کول وخت کې چې لیډرشپ په دغسې خبرو باندې لګیا وي نو هغه نشي کولی چې هغه
حکیمان دی او اولس او دی هیواد اوسیگی اکثریت دوی چو هغه په فساد کې کیلو فلهذا د دوی جواب ملت ته اړینه خبره ده په کار د چلو دوی پښتنه اوسی او دوی محاکمو کې محاکمه شي او کچیرته په دې باندې دغه فساد ثابتیږي خپل د جرم سزا ته ورسیږي خو کله چې دوی سره خبرې اترې کې کله چې دوی سره مرکې کې کله چې دغه مسلو سره شریکیږي پړه یو په بله چې یا په امریکا چې یا په ناټو چې یا په خپلو شریکانو باندې اچي او ځانونه سپین چرګان ښکاره کوي یقینا دوی خو خامخا به هر څوک د ځان د دفاع لپاره که هر څومره په خیانت او فساد کې ککړ وي یا ښکیل وي ځان به پاکوي ولې دا قضاوت ملت او ولس کولی سي او نړیوالې رسنۍ او کوم ادارې چې د روڼتیا لپاره کار کول د هغوی راپورونه چې موږ ګورو د افغانستان د پخواني نظام چارواکي له 90% پورته چې وو دا ټول په فساد کې ښکېل په خیر اوسې همیم صاحب کور دې ودان وتکې صاحب البته په تېرو دوه نیمو کلونو کې یو شمېر چارواکي راغلل سلګونه کسان پکې شامل وو والیان وزیران مسؤولین ځینې پوځیان راغلل بیرته هیواد ته خو ځینې نور کسان چې هغه لوړو مقاماتو کې وو تمه کېده چې رابسي را نغلل فکر کوئ ولې یو ډېر لوی پوست و مقام یې غوښتل چې اوس ورته نه مساعدي کي غواړي یو بل بدلون سره په افغانستان کې دوی حضور پیدا کړي که نه مساکم شمیم صاحب ورته شوی که دوی دومره فساد کړی ده چې اوس هغه مخ هم نه لري چې بېرته راسي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ونیکهلې نیازی صاحب تاسو ته چکري صاحب ته حمیم صاحب ته ستاسو ټول کارمندانو ته لیدونکو اورېدونکو ته وړاندې کوم وعلیکم السلام زه فکر کوم چې هغه درې رقمه خلک وه د جمهوریت په پرزیدلو کې د جمهوریت په چپه کولو کې چې دا خلک ولاړ هغه درې رقم خلک وه یو هغه خلک وو چې خپله په مستقیما د اماراتو سره جنګېدلي وو شل کاله کېږي په شکل لشکارو یا هغوم خوږ جوړ کړی وو دېخوا هم خوږ جوړ کړی وو دواړه سره جنګېدلي وو مخالفت یې کاوه په هېڅ عنوان یې نه غوښت چې ورسره کښېني که کښېني بیا نورې خبرې یې درلودې نورې سابې درلودې یو هغه کټګوري خلک وو دوم هغه کټګوري خلک وو زما په نظر چې هغو په دا اوازه پسې تللي وه چې هله امارات راغی هلته طالبان راغله بله غوټه در واخله د ځه سي شروع ده اوس دلته ګوره څه شي جوړ سي موږ پهښې خوږ سو خلک خوږ سي قتل عام اوسي څنګه اوسي خدای دې خیر درکړي ومنه نیسي ومنه وژني او دغسې ان یو خلک و چې اریان و چې اوس کومې خوا ته ولاړ شي دی چا کور ته ولاړ شي سره کم ټوپ کړي چا چې واس درلودی تر خارجه ټوپ کړه چا چې واس درلودی تر ایرانه ولاړي چا چې واس درلودی تر تاجکستانه ولاړي څوک بیا چې واس درلودی تر امریکا ځان ورسوي دوم هغه کټګوري خلک وو درېیم هغه خلک و چې هغو د دغه موقع څخه فیصد څخه ګټه اخیستل چې دا یو فیصد ته یو موقع ده تیارې تیاره راغلې ده د کوره مخ ته ولاړه ده بله نقصم در املاکه ځغله وای ورور په کور کې کاغذ هم در املاکه ځغله د هغې د موقع ده ولاړ به سي خواري به م وکړي غریبۍ به م وکړي هلته به م یې پناه به م واخلې دوه لکه خبرې به م کوې او خارج یې خوښه م ورسره د برېښنا په بل باندې لاړ خدای دې خیر درېیم هغه کټګوري خلک چې په دې کټګوري کې هغه کټګوري خلک هم پشکې راځي چې هغو په شکل د اشکالو یو رقم ځان ایستولی یا د فارې خپل آینده ته بیا پیسې راټولې کې شي راټولې کې راوایستې هلته کاروبار بیا لاره خلاصه کې ووځي دا درېیمه کټګوري خلک وو په هغه اولو کې هغه خلک چې دا اوس ټلې وټپلې هم جوړوي په هېوادونو کې غونډې هم کوي کسم کېږي دا مخالفت کوي غټه دعوایه شروع کړې ده هغه غټې دعوې سره په څنګ کې داسې خلک هم ورسره وو چې هغه په خارج کې اوسېدلي هم وو دا غوسره ملګری داسې خلک په خارج کې اوسېدلي وو د خارج ژوند یې خوښ وو هلته یې زندګي کړې وه کاروبار یې خوښ په ژبه پوهېدی په رسم و رواجه پوهېدی اکا یې هلته طبیعت درلودی نیکه یې درلودی کاکا یې درلودی دا دغسې کټګوري خلک وه اوس نو هغه خلک چې هغه پر مثال په دا وازه پسې تللي وه او یا دا داسې څه تللي وه چې دلته یو شی پیښ نه سي د تشویشه څه تللي وه تشویشات ورته پیدا سوي وه دا خلک چې تللي وه دا نو دا کمیسون د لارې د ارتباطاتو د لارې په شکل د اشکالو باندې راغله وایي چې وروره راځم خپل وطن ته ما خو نه دعوه درلوده نه مې جنګ درلودی نه مې حکومت کړی دی نه مې څوک په چپلاخه ولی دی که مې حکومت کړی دی هېڅ شی مې کړی نه دی
چاته متوان نه دی رسولی خو د زیا د ته حالت خدای دې خیر در کی بس یو سپه و راغلی و په سپه کې زم سیل واغستم وسره راوتم اوس برته خو د چدار سم خپل وطن ته دا پر بیا بولم هغه چې تر اخلي اوس نو هغه د جیل ایف سره راغله هغه خلک چې هغه ولا کټګوري خلک چې ام جنگي او په څنګه کې هغه خلک وسره چې په خارج کې وسیدل دي هغه ټل ټپل جوړي دریم هغه خلک چې د تللې دي اوس خپلوانو ته جنگونه وخی چې وته وای کاچاکی راځه بلته وای پر پاسپورت راځه بلته وای پر ویزه راځه بلته وای پر سره کم باندې راځه دی یو لارم خلاص کړ لارې د چشته لپاره خلاص کړ لارې د دغه د لپاره خلاص کړل چې هغه خلک په افغانستان کې مایوسه و دا غوم سودا سو نه سر سخت مخالفت امارات سره درلودي نه د خارج خوښو نه بشي خوښو یو رقم دلته مایوسه سو چې او وای دلته خو معیار بل شی دی مخت خدای سپیکر کې دوه چې معیار کې دوه يم دځي بسي چې چا تعلیم کړی وي په بخش کې یو چا ذکر کړی وي یو چا خیانت هم نه کړی ش سړی مې رښتینی سړی مې پاک سړی مې دا چې په اړه حکومت کې کار کړی دی خو کار کدګي پاک ده دا عمل نامم پاک ده بل به هغه خلک هغه یو رقم په موږ فکر کوي چې داسې خلک براسي خیر وس په مرګ دی ډیر به راغلی مګر هغه خلک چې دغه ذکر درلودي هغه یو رقم مایوس اسول هغه ته لا خلاص اسول د فرار مخې ونیول وس الته ټاله او ټپله غټ اسول کنه دا دغه خلک چې دا وس حقیقت کې سره او بازي سره چنجه کې دا خلک سره تنا کې په خارج کې ډیر داسې خلک ست چې هغه د امارات سره هیڅ مخالفت نه لري ډیر داسې خلک ست چې هغه ته زمينه مساعد شي په خارج کې کار نه کوي راځي خپل په وطن کې کار کوي یو هغه ډاله د چټل او ټپل جوړي خو بیا بس هم دوه باندې غږی ډیر زیات منو ته کې شکرې سم یو شمېر کسان دي چې حکومت چارواکي او پوځیان چې وسلې له افغانستان بهر سیاسي ګوندونه جوړ کړي دي پوځي جبهې رامنځته کړي دي فکر کوي چې د څه لپاره د کومې موخې لپاره آیا موخه به دا وي چې بیا په افغانستان کې د جګړو لارې نه او بدلون راسي که څنګه ډېر داسې کسان دی چې په ترکیه کې دي په اروپایي ملکو کې دي سفارتو ته ځي کوشش کوي چې هغوی نه پیسې واخلي امکانات واخلي او راشي د نظام په مقابل کې وجنګېږي خو خوشبختانه چې د سفارتو دروازې د هغوی په مخې تړلی هغوی ته نه پیسې ورکوي چې تاسو بیرته لاړ شئ خپل افغان وژنه شروع کوي او دوی خو کوششونه کوي داسې ډېر کسان دي حتی ګروپونه دي چې همدغه سفارتو کې ګرځي او یو خو هغوی ته چې هلته په نورو ملکو کې دي یو خاص مصروفیت هم نشته خلک په هغه ملکو کې دوی ته قدر هم نه ورکوي نو غواړي چې بیرته همغه پخوانی کشفش ځان ته برابر کړي په افغانستان کې که څوک مړه کېږم خو د دوی کشفش باید برابر وي نو دغسې فکرونه لري دوی ډېر کوششونه کوي چې باید ډلې جوړې کړي امکانات ځان ته برابرې کړي او دلته په افغانستان کې روابط ونیسي چې باید مونږ درزو سپورت کوو تاسو زامونو نه آماده کوي دا خبرې چې دا خبرې نه ځای لري او نه دلته په افغانستان کې دوی ریښه ریښې لري او نه خلک دوی نه خوشحال دي هغه ملکونه چې دوی ورته مراجعه کوي هغه آدرسونه چې دوی ورته مراجعه کوي آیا هغوی دوی ته کوم مثبت ځواب ورکوي آیا هغوی دې باور ته رسېدلی دي چې نور اړتیا نه داسې په افغانستان کې جګړه پیل شي او بیا د تاوتریخوالي او بله څپه راسي که څنګه دا خو ډېر واضح د ملکونه کوم چې اعضای دایمي د شورای امنیت سازمان ملل متحد دي هغوی واضح ویلی چې موږ د اسلامي امارت د سیاسي مخالفینو نظامي ملاتړ نه کوو او کوم تصمیم چې دغه غټ ملکونه ونیسي بیا د وړه ملکونه هم د هغوی پالیسي مخ ته وړي د هغوی د خونه ځواب ورته منفي دي او دوی ډېر مایوس هم کېږي بیرته خپل دفترو کورو ته راځي خو اوسه پورې داسې چا ورته داسې واضح نه ده ویلی چې موږ تاسو سره کومک کوو او تاسو لاړ شئ په افغانستان کې نظامي اقدامونه وکړئ شکرې صاحب تاسو په ترکیه کې وایئ البته په ترکیه کې ځینې ډېر جګپوړي چارواکي حضور لري چې پوځیان هم و سیاسي څېرې هم وي فضا وضعیت هلته څه ډول و آیا غونډې کېدې آیا دوی ته هغه آدرسونو مثبت ځواب ورکول آیا افغانان چې هلته میشت و د دوی غونډو ته ورتلل که څنګه یکی از شرایطی که ترکیه برای زنا داره اجتماعات را کسی نمیتونه برگزار بکنه فعالیت های سیاسی کسی نمیتونه بکنه ولو اگر به خلاف نظام ترکیه هم نباشه
خلاف یک کشور دیگه هم باشه فعالیت‌های سیاسی انجام داده نمیتونه. اجتماعات به این معنی که 7 نفر 8 نفر هم نمیتونه که برگزار بکنه. اگر میکنم باید اجازه بگیرن که اجازه را برایشان کس نمیده، فقط برای یک بار دوستم اوج امکانات زیادتر داره، او یک اجازه گرفته بود که یک جلسه یک اعلان موجودیت کردن، دیگه برایشان اجازه فعالیت نمیده. این کسایی که جوازرا بودن در بخشای نظامی بودن، قدرت‌های بسیار کلان داشتن، در اختطافم دست بلند داشتن، در پارلمان هم بسیار قدرت‌های بزرگ بودن، در اوج بسیار وضعشان خراب است، نیروی امکاناتی که در اینجا بود حتی 2% برشان اوج وجود ندارد و بسیار ناامید هستند. اگر یک زمینه مساعد شود که از طریق کمیسیون تماس همراهشان تماس گرفته شود، برشان اطمینان داده شود، احتمالاً که اکثر از اونا دوباره پس بیاید. بخیر و شکر سپ همین سپ. آیا پا افغانستان که در جگلو پر مرد، در شخلو پر مرد او در تاوتریخوالی پر مرد یا سیاسی بدلون تا نور فضا او نور چانس او نور شرایط است؟ داشت دستی تقریبا سلور لسیزی زیادی سلور لسیزی کی گیسی در جنگ لاری من کوشش که در افغانستان شخلا حل پیدا کی، ولی منگ او تاست جوات اسوه چه دا امکان نلری او دا شونی نده. د توپک پشپیلی باندې نور په افغانستان کې د افغانستان بحران ته موږ د حل لارو نسو پیدا کولی. بالاخره د ډېرې لویې تجربې وروسته زموږ استاسو دپاره یوازینی حل همدغه سیاسي لاره ده، تر څو د یو نظام چې هغه ثبات پیدا کړي، هغه دوام پیدا کړي، او د دې نظام لپاره چې څوک په هغه نظام کې چارواکي وي، چا ته چې مسؤلیت راجع کیږي، هغوی واقعا خپل ولس وپیژني، ولس درک کړي، په داسې یو کړکېچن حالت کې داسې یو داخله او خارجه پالیسي اختیار کړي تر څو د ولس باور د نن په کور کې په لاس واخلي او همدغسې له نړۍ سره په دغه ګډ کور کې چې موږ ورته یو نړیوال کلی وایو په داسې یو خارجه پالیسي پر مخ ولاړ سي تر څو په دا اوس حساس وخت کې چې بیا تقریبا خبره دو بلاکونو ته تللې ده توازن وساتلی سي او بالاخره دغه ملک چې دغه څلوېښت یا 15 کاله کېږي چې کړېږي په تدریجي ډول باندې موږ وکړی سو له اوسني اقتصادي سیاسي اجتماعي بحران څخه نجات پیدا کړي. همین څه فکر کوئ چې د ستر قدرتونه امریکا، ناټو، اروپایي اتحادیه په سیمه کې هیوادونه، آیا دوی هم د باور ته رسیدلي دي چې نور اړتیا نه ده چې په افغانستان کې ډلې وټپلې وروزي یا یې رامنځته کړي یا یې ملاتړ وکړي یا د شخړو له لارې نه بدلون رامنځته کړي او که څنګه؟ امریکا خو په کراتو ویل دي چې نور نه غواړي په افغانستان کې یو بله جګړه پیل شي. نه خیر، داسې خو به نه وي چې ډېر زر به امریکا دا وغواړي چې په افغانستان کې بیا نظامي حضور ولري، ولې هرگز دوی مداخله، سیاسي مداخله یا استخباراتي مداخله په داسې یو هیواد کې چې هغه په آسیا کې یا په جنوبي آسیا کې د زړه حیثیت لري هلته دوی مداخله پرېږدي. د دوی فعالیتونه جریان لري او په لویه کې امریکا له 1992 نه راوروسته میلادي کال البته کله چې روسیه ماته سوه او نړۍ په یو لوی قوت باندې بدله سوه، دوی د دنیا لپاره یو نوی د ورلډ آرډر په نوم باندې د هرې سیمې لپاره د یو پالیسي پلان جوړ کړو. نو اوس هم روس و چین ته متوجه ده او د افغانستان کې د دوی شتون ډېره اړینه خبره ده، له اوسني نظام سره دوی په تماس کې دي او د خپلو موخو لپاره هر وخت په افغانستان کې دوی مداخله به دوام ولري. ډېره زیاته مننه همیم صاحب. هوتکي صاحب، یو څه پخواني جګپوړي پوځي چارواکي خوشحال سادات او سمیع سادات دوی جبهې جوړې کړلې په امریکا کې له افغانستان نه بهر او دا پیغام یې هم ورکړ چې خلک دې آماده واوسي، دوی دې راځي او بېرته یو بله جګړه به پیلېږي. د څه لپاره دغسې اقدامات کېږي؟ دغه جبهې د څه لپاره جوړېږي؟ څوک یې تر شا ولاړ دي؟ زه ما ته هم دغه سوال پیدا شي چې د دوی څه یو چا پوښتنه کړې وی بیا دغه ماسې ولا که دا تاسې چې دا شعارونه ورکوي یو بل شی نسئ په فکر کې پیدا کولی؟ هلته یو شناخته او دوستان نسته چې پوښتنه ځینې وکړي چې بیا دا جنګ ماسې وه او د جنګ د شعارو ماسې وه، که خوشحال سادات وي، که خپه سادات وي، که سمیع سادات یا څوک چې دي، بیا دغو ماسې وه تاسې یو بل شی نسئ پیدا کولی؟
یا احمد مسعود ته یو بل میتود نشي پیدا کولای دا ولي د کمزوري دی دا تو خود ملک ته بچی دا وکه تو خود ملک د د د د حکومتداري دا وکه ته چې دونی غټه دا وکه ته به تر هم ولري د استره ولري چې پنځه کاسه در پچرا ټول سي تو خو اوس دې ته ناشې لکه نوکان چې جنگه تو وجته ناشې چې تغیر صد اماراتو د تالیا د امریکا ته مابند اختلافات وشي دلته به ماته ګټه وشي ته دې ته ناشې چې تغیر صد پاکستان د دوی تر امارات تر مابند اختلافات راځي دلته به ماته ګټه وشي یا د ایران یا د نوري وادو تو خو د بل شور واته جوړه کړی ده تو خو هغه ته ناشې زوان تخپل چش لري د شپې یو شی ته ولري د ځان سره کوم مخالفت کوي او کې نه کوي مخالفت وای مو خپل امروز زنونه وای مو کوم کوي باید ویني کې د مخالفت زوایم د دې باید پښتنه وکول د وشعلان خلګو سره پامې داخل ګس خپل د دوستانو څخه دغه څخه چې زه د امارات سره وس خوراغ لږه د قدرت په شوه شړل زما کا په شوه شړل لا په شوه شړل خیر خلاب شو ګرځي په شوه خصول د امارات راغي اشه په شوه خصول ته په مخالفه جبهه کې د تماس د لاري څخه هم ناراضه ام د جلاری څخه هم ناراضه الاتم غونډی کې زړه دې مګر نه کې کښینیم نه په ځان ته وزپم نه پیدا کې ځان ته مصروفیتم نه پیدا کې زړه دې ګر نه کې دې خپل راځي نو خو یو شی به ته ولري دا جنگ خو که پښتنه وکه جنگ افغانان زپې دې نظر ما چې نه نیوي په ساده په دې فکر چې موږ جنگ په افغانستان کې نه غواړو راځي خبرو ته ولاړ شو خبرې سره خلاص کو راځي په تفاهم سره خلاص کو تر څو پر چې دا شی به موږ تر څو وخت مې یاري یو دمه به واخلو ته کیسه په خیر وسی عزت مند لیدونکو ورزولانه د مخلو له دمی ورسته تو دی خبرې دوام لري تو دو خبر ته بیا هم خراغلاست مهرباني وکړه کیسه نو دغه شی موږ راځي دغه په هنګیستو کوباله با چې دا څلويش کله نه کومر نتیجه نه ده ورکړې په دې کې نتیجه هم په دې نه ده ورکړې چې موږ هر چا چې حکومت نیولې دی مخالفت تللی دی بل خو نیولې بیا تللی بیا ګرځېدلی په شکل د اشکال په قرباني یو و په ځمته په یو تکلیف په داسې لا سره وړي بیا چې ملا سره وړي دی هغه به سره چتللی دی هغه بیا دا فکر کړی دا چې دلته پر واک شنه سلی دی یم دا فکر کړی چې دا غي اخیری چانس دی دا کپلانکای نه وای کومک دا کار نوس کولای اغه چې جمهوریتان چې دلته د مخکشل کاله په واقع او اغه ویل چې د یو تر شاپلان کې د امارات شانه وای ولر این نه وای ولر ان نه وای ولر دا دونی مخته نسوتای دا دغه څنګه کولی زه هم راځي د جسغ د ګوزو د جنگ د پرهنګ راوزو د جنگ د موزو راوزو اغه کفار چې موږ د موږ د اسلام دین وای چې کفار چې جوړان دی یوازې دا دنیا ویني اغه دنیا نه ویني اغه کفار په یو هیواد کې خپل ژوند ګډ سره کوي په قدرت په سولې زتوګه یو بل ته انتقال اوله خبرې سره کوي سره کښې نستایي ګډ مشترک ژوند کوي موږ مسلمانانو کوم د غې دنیا په تکلیفو خبرې علما ورته ویلي دي ام په دې دنیا په اثراتو په تکلیفو خبرې دا ګر چیرې ته ویلي دي موږ ولې نس کولای موږ ځان ته بهترین نوم ملکو موږ ځان ته نومري ملکو چې موږ په غې دنیا په یو ژوند په دې دنیا په دوار شم په یو ولې نه کوو ولی لارا جته نه خلاصو چې راځي پر یو ټغر سره زما وسنی چارواکو ته خواسته دي چې کار په کار دي دغه بسنه نکي صحیح تاسو بستړي یا صحیح تاسو به نو بجو کار کوي د شپې د ورځې به کار کوي بل کوي مګر دونی مشکلات په دې هواد کې فراته دي چې دا اره خواس پړې نه کوي سړی سړی په خیر اوسه ته کیسه چې کړی څه کوم چې ته کیسه بشاره وکړه هڅه ارتیا څه ده چې په کور دننه اسلامي امارات په کوم سیاستونو کې تغیرات راولي چې د اعتماد فضا زیاته شي یا کوم چارواکي چې دغوی هم قانوني سي چې راسي یا داسې فضا جوړه شي چې نړیوال دې قناعت ته ورسیږي چې فضا آماده ده ضرورت نه شي داسې جبهاتو حمایت وس یې رای حل مناسب امی است کې امارات اسلامي باید گفت و شنود ملی را به عنوان یک الگوی بومی که قبلا هم اگر عمد یک مشکلات پیدا می شد در افغانستان حکومت ها مراجعه می کرد به لوی جرگه مراجعه می کرد به مردم رای رسیدن به اعتماد بین المللی راه رسیدن به ثبات ملی فقط امی است که ما امو گفت و شنود ملی را به عنوان یک الگوی بومی در نظر بگیریم مراجعه بکنیم با مردم مردم را از خود دور فکر نکنیم با مردم زیادتر نزدیک باشیم چیزی که مردم از ما میخواهد یک سند مدون میخواهد از دولت
که حقوق مردم بالای دولت چی است. او به اساس قانون اساسی میشه. نوعیت نظام باید به اساس قانون اساسی معرفی شود. اما حقوق اساسی و وجایب اتباع یک کشور باید در قانون اساسی تسجیل باشه که حقوق اتباع بالای دولت کدام چیزا است. و حقوق دولت بالای مردم کدام موارد است. این چیزایی است که باید نه خلاف شریعت است، نه خلاف عرف بین الملل است. این چیزایی است که امو اعتبار دولت را پیش ملت بالا میبره و اعتبار افغانستان را در سطح بین الملل بالا میبره. فقط این موارد چیزی که مهم است، امارات اسلامی کارهای خوبی را کرده، اما کاری که دیگه هم باید بکنه تدویر لویه جرگه، تدوین قانون اساسی و نزدیک شدن با ملت. و بعضی کسا در صفوف امارت اسلامی که است، بعضشان فخر فروشی میکنند که ما جهاد کردیم، در مقابل ازی باید امتیاز بر ما باشه، بدون ازی که مثلا سوک دیده خلق. خب نمیشه که ما واضح نام بگیریم. اگر شما در دوایر دولتی مراجعه بکنین که ملت مراجعه میکنند در بستای دولتی امتیان میده که کامیاب شوه، اولویت بر کسایی داده میشه که مجاهدین بوده. اگر کار یک کسی در پاسپورت، در تذکره، در مثلا در ترافیک یا در دیگه دوایر دولتی کار کسی بند بشه، میره مراجعه میکنه، شما میبینید برخورد کسایی که در امارت هستند، بعضشان میبینید که با مردم برخورد دوگانگی صورت میگیره. که دغه ستونزې حل نشي چې کړی صاحب، نو بیا هغوی خو پرېږده دا څه چې دلته دي دوی به هم له افغانستان نه ووځي، زړه به ښه کوي چې لاړ شي. ببین دلیل اصلی مهاجرت که وطن را ترک میکنند دلایل زیاد است. اگر امارت اسلامی سر یک سیستم کار بکنه که مردم خودش به علاقمندی خود بر بگرده به وطن، کار اساسی باید روی امو ثبات اقتصادی بکنه، برای مردم زمینه کار مساعد بکنه. یکی از دلایل اساسی که مردم وطن را ترک میکنه و فرار میکنه بس اقتصاد است، بس عدم کار است. دلایل دومش، اکثر دیروزم با یک کسی من شیشته بودم که بسیار سرمایه گذاری کلان در افغانستان کرده به خاطر دو دخترش. میگه من وطن را ترک میکنم که از سنف 6 بالا برش اجازه نیست و من دو دختر تنها روان کردن نمیتونم، مجبور است که مادرش بره، باز دو طفل خرد میمونه، مجبور است که یا بره ما مجبور بریم. یعنی دلیل دوم به خاطر بسته ماندن دروازه های مکاتب و پانتونا و بعضی خانما که سرپرستی خانوادگی را بر عهده دارند، بر بانوان اجازه کار نیست، اونا دلیل دوم است که وطن ترک میکنه. و یه چیزایی را که شما گفتین در اولویت چهارم و پنجم احتمالاً که بیاید که وقتی که فرق بین دولت و ملت باشه، وقتی که شگاف دگام زیادتر شوه و فخر فروشی شوه، جلوی زی گرفته نشه از طرف رهبری امارت، گرچه در کلان پلیسی امارت چیز نیست، اما بعضی کساست که او را باید جلوش امارت اسلامی بگیره. دیر زیادت منه کور بدن چکری سب. همین بسه بوس خوب افغانستان که گرم جگره پایی ترسی داریده دست یا فضا هم جوره سویده چی دنریوال مداخلی هم یه به خوب غمر کچکینه دیگوی هم زینوش خلو که مصروف دیم لدی فضان افغانان سنگ گرده واخلی سنگ که دیشی چی د بین افغانی خبر اترو یا باب پرانیستل سی افغانان پا خپلو که سرکینی او دیو بل غختنو تغاره کیدی. اول خو دغا یو موضوع تو روز تاسو ورت اشاره وکړه، دغا بعضی خلق چوسم د جنگ خبری کهی یا د توپک د شپیلی خبری کهی د دی لاره د افغانستان د شخړې حل ګوري. پاتې د نه وي چې په داسې هیوادونو کې لکه زمونږ چې ده چې موقعیت ډیر حساس ده، دلته بیرونی استخبارات ډیر فعال وي او هر وخت دوی کوشش کوي او لري هم په هغه هیواد کې دوی خپل مامورین ولري چې دوی د موخو لپاره کار وکړي او له هغوی نه معاشات اخلي. یعنی زمونږ په هیواد کې ډیری خلک به ونه وایم تر یو څه بریده پورې داسې خلک شته چې هغه خارجي استخباراتو ته د هغوی د موخو لپاره کار کوي. نو هغه بیا کله چې هغه مرحلې ته ورسیږي او وجدان مړ سي، دیني او ملي ارزښتونه بیا له ده سره نه وي، نو هغه بیا هر یو کار کوي. یو دغه موضوع راځو دې ته چې له دې فرصت نه موږ څنګه کولی شو استفاده وکولی شو. تر ډیره بریده پورې په داسې یو وضعیت کې هر وخت هغه د نظام حاکمان چې دي، چارواکي چې دي، هغه یو لیډر وایي د نیکسن په نوم باندې فکر کوم، هغه وایي لیډر یو کتاب ده، هغه وایي د رهبر هغه فیصله چې ده هغه کولی شي چې ملت ته ډیر د غره هغه څوکې ته ورسوي، او کله کله د یو لیډر فیصله کولی شي چې هغه د ځمکې اووم طبق ته د ملت ته وغورځوي.
خبره پدې کې ده چې اوس فعلاً اوسنی چارواکي کوم نوع رول لوبوي، څه نوه پالیسي کاروي چې وکړه سو له دې حوادثو او له دې بحراني حالت څخه ووځو؟ مثلا په هیواد کې 60 میلیونه وګړي چې دي، هغه د فقر نه لاندې ژوند کوي، ډېر یو په بد حالت کې قرار لري. زمونږ نجونې مثلا مکتبونو ته نه ځي، یا د ښځو لپاره د کار زمینه نه ده مساعده، لکه څنګه زمونږ محترم ورور میلمه ورته اشاره وکړه چې قانوني اساسي شتون نه لري. قانوني اساسي تقریبا موږ لرو، او په هغه کې د یو څه ډېر کوچني تغیراتو پر اساس باندې د دین د متخصصینو په شتون کې کولی شي راولي او قانوني اساسي وړاندې کړي. نړیوال چې کومې غوښتنې لري، فکر کوم دا موضوع ته موږ مخکې اشاره کړې، ضرور دی نه وي چې هغه د افغانستان د ثبات لپاره وي. کله کله هغه د یو ابزار په حیث باندې له هغه نه استفاده کوي. اوس موږ ته داسې په کار دی چې د هغوی دغه غوښتنې جواب سي، تر څو موږ ښه رول د وطن د ښیرازي لپاره، د وطن د ثبات او بقا او د بحران د وتلو لپاره لوبولی. حمیم صاحب، امارات وایي چې ښه د خلکو قانوني او مشروع غوښتنې مني، اساسي قانون به جوړ کړي، سرپرسته کابینه به پای ته ورسوي، نوی حکومت به اعلان کړي. وایي دا کار کوي، د ښځو او نجونو لپاره به د ښوونځي او د کار مسله هم حل کړي. وخت ته وایي اړتیا لري. تقریبا له 2 کاله زیات تیریږي او لا تر اوسه پورې مکتبونه دا داسې یو هغه نه ده چې یو نوی خبره ده چې د دې لپاره پالیسي جوړه سي، پلان جوړ سي، سیدا مکتب څه شی ده او د مکتب دپاره څه شی په کار دي. هر څه آماده دی. موږ تجهیزات لرو، موږ معلمین لرو، او دا روان له پخوا نه روان ده. د نجونو په یونیفارم که خبرې وکړو، که موږ او تاسو دا امت مسلمه راواخلو، دا اسلامي هیوادونه دومره یو بهترین یونیفارم چې د اسلامي نقطه نگاه ورته وګورو، زه فکر نه کوم چې په هیڅ هیواد کې دوی په نصاب باندې کار وکړي. کله چې موږ وایو کار کوو، کله چې موږ وایو چې دا وطن به له بحرانه باسو، بیا خو کار کول غواړي کنه؟ او دا داسې خبره نه ده چې په دې باندې به ډېر کلونه ووځي. دې باندې چې متخصصین کار وکړي، دا ډېر موږ په اسانۍ سره مهار کولی شو. که د تېرو حکومت یو شمېر چارواکو دغه رقم غیر مستقیم یا بازیو کې مستقیم ویل دي چې باید بیرته افغانستان ته راشي، په واک کې دوی ته باید سهم ورکړل سي، په قدرت کې باید دوی ته برخه ورکړل سي، او دوی باید په هماغسې لوړو پوستو کې بیا هم دلته په افغانستان کې اوسي. دغسې یو څه شونی ده چې باید دوی ته هم سهم ورکړل سي که نه؟ دوی خپل امتحان تاریخ ته افغانانو ته ورکړی ده، او نور ضرور نه ده چې دوی سیاست ډګر ته راشي. زه د هیچا د قدرت ته د رسېدلو مخالف نه یم، مګر دغه میتود چې دوی یې کاروي چې ماته ونډه راکوي سي، دا موږ مخکې په جمهوریت په شپو کې ولیدئ، نتیجه ورنه کړه. دلته 50-50 مو ولیدل، بیخي داسې نیو چې 50 په 50 چې یوه به یې والي ټاکي یا بل به والي ټاکي، یوه به وزیر ټاکي یا بل به وزیر وکړي. داسې مساوي سره روان ول، په دې دا ټول کار د دوی په لاس کې، مساوي سره روان، خوله په خوله سره روان کارونه یې سره کول، خو نتیجه یې ورنه کړه. دې ولس ته ګټه ونه رسېده. بې اتفاقي یې راوړه، اضافه په خبرې رامابین سولې، پیغورونه رامابین سولې، سمت بازي پشکې رامابین سولې، نتیجه یې ورنه کړه. دا چې اوس بیا ته د سهم موضوع بیا راخیستې ده، نو خو تېر تاریخ ته وګوره. خو ته خپله وایې موږ د تېر تاریخ څخه باید عبرت واخلو، نو تېر نه ځینې اخې. ستا خو ما چاره کمې بس ما غرونه کڼی چې ولیدي ما بس واک راکړي، واک راکړي، موټر راکړي، وزارت راکړي، چوکۍ راکړي، امکانات راکړي. ستا خو ما همدغه کیسه دې راخیستې ده. که دې دا کیسه نه وي راخیستې، نو خو لاره پیدا کړه، خبرې ورسره وکړه. اوس خو یې ته پسې وشړلې، د امریکا په نامه هم وي، امریکایان په حقیقت کې راغلي وي. عمارت ورته وایي جمهوریت ته پیدا سوی نه وی چې زما دلته حکمراني وه، زما د دغه سره جنجال و، د امریکا سره زما حکومت یې راپرځولی و، زما د دین مخالف چې اشغال یې کړی و، دا شان و، دا ګوتو د پسې خوړلم. ورور هغه خو دا بهانه در پسې مشلولې وه. ښه نو چې ته اوس په خارج کې ناست یې، ته کوم خبره ورکوې؟ ته کوم پیغور ورکوې دې خلکو ته؟ څه ورته وایه؟ ته پاکستانیان تړې، خو موږ دا وزیران دا والیان پېژنو، هغه د وطن خلک پلار یې پېژنو، نیکه یې پېژنو، قوم یې پېژنو، سم یې پېژنو، ځای پېژنو. ته څنګه وایه دا خو دا خو نه ده سره منې ده خلک ټاکلي وو. زه وایم فکر نه کوم چې دا به ورسره وټاکي. ته څنګه دی؟ وایي موږ هم خلکو ټاکلي وو، د خلکو پرایه راغلي وو، هغوی په دې باور دي. زه وایم خیر چې په 4 باور وي، نن خو تا دا بازي بایلووله، نن خو ته ولاړ یې، دا چې تېر پسې ګرځې دا خو ارمان دی، دا خو نه پوره کېږي چې ته وایه زما داسې واک و داسې واک و. دا خو سړی اولادونو ته دا کیسې کوي. بله،
دا خو به سړی بچیان کې کوي چې بچی زما داسې کیسې وې داسې کیسې وې دا د سپین ږیري دا د پیتاو کیسې دي دا اوس په حکومتدارۍ کې نه راځي. ته په حقیقت کې ته غواړې چې دې واک ته ورسېږې مختلفو ابزارو څخه کار واخله د فشاره نه د مختلفو طریقو څخه لار واخله ترحول شی ول بالکل د جنګ نه راسه د خبرو د لارې میتود خپل کړه نړیوالو ته ورځې همسایه ته ورځې په داخل کې ملاو ته پیدا کړه په داخل کې خانو ملکو ته پیدا کړه مشر ته پیدا کړه ولسې داسې خلک پیدا کړه چې راځي چې دغه لارې ته ولاړ شو کانې که نن خو یې ته پسې اخیستی پاره لارې کړه ا د شعار چې په تاسو در کړی وو هر شی چې وو په تاسو ام امریکایان راغلي وای مې اشغال کړی وای مې د ظلمونه کول دا شی خو د خوشتي ته وطن خلک زم په حکومت کې دا خوش په پښکولې په سات کوم حالت ورسېدی خارجان به اجازه د خدای انسان څه نسو کولای خارجان راغلي وو په زوز مش په ملک ته شنه په کې کوو دا په دې سره یې څرګندې پټوالې شو وس خدای غیدای په وخت چې دای په وخت الته بیرون کې نتیجه دی ور نکړل چې نتیجه دی ور نکړل وسکه وس نو راسه دی بل میتود څخه کار واخله دغه میتود څخه کار واخله چې هغه نتیجه ورکړي دغه شان چې وسته ګرځي بغیر دغه ماسه ما موږ د په شکل د اشکال باسونه پښکې کو او چې تاجکستان کې ول جوړ کړي روس کې جوړ کړي ویا نه کې جوړ کړي واو دا نتیجه نه کې او ته شعار او کې او ته پلان کې او کې ان ان خبرې پښې ورکو نه که خونې دې پښې ګرځي بیا زاد دی راکړي ستړي بسې د بل پروژه به راوخلې نو کان به وجنګې د بل په جنجال به خوشحال شي په افغانستان کې به و راځي شيګن نه شه راوړي شيګن نه شه راوړلای نو دغه زمان میچ نه تړم نه لري نه تړ نه لري پیدا نه درته کور دی ودان چکه سب د بحث ټولو جنبندي کو څنګه افغانان کولای شي چې یو موټی پیاوړی یو ځواکمن افغانستان په خپل کې سره جوړ کړي څه باید وکړي اسلامي امارات کوم کسان چوس په کابینه کې ده همدغه سره د ټول کسان چې په کابینه کې ده دوی یو شورا جوړ کړي دوی ټول په شورا کې لاړ شي قوای مثلا د شورا مربوط شي او پالیسی د افغانستان لپاره همدغه شورا جوړ کړي حکومت پرې د انتخاباتو ته حکومت پرې د اهل تخصص خلکو ته نخبگان د علمي ته پرې دي چې دغه نخبگان علمي چې دا دوی کولای شي چې د اقتصادي سرچینې نورم پیدا کړي اقتصادي ثبات نورم په سره ښه کړي بیا موږ ډېر ښه کولای شو په اسانۍ سره چې دغه د حکومت کسان چې دا د علمي نخبگان دوی کولای شي چې څه رقم کوم سیاست غوره کړي چې موږ د نړۍ سره ښه روابط ولرو څنګه د دوی سره مثبت تعامل ته ورسېږو څنګه کولای شو خپل منافع را جلب کړو افغانستان ته دا د پوفندروف، جان لاک، منتسکیو، ولتر، جان ژاک روسو دا د دوی هغه دانشمندان نظریه و چې باید تاسو د تفکیک قوا مطرح کړئ اوس د دوه قوا لرو اجرایه او مقننه قضایه باید یو شورا خو دا د اسلام له اړخم چې وګوري مخالف د اسلام نه ده یو شورا دم باید جوړ شي دغه تفکیک قوا سره یعنی موږ خپل هغه د قواعد بین المللي سره ځان ورورو آماده کړو دا هغه شیان دی چې په اول قدمو کې لازم ده چې اسلامي امارت واخلي او موږ لار شو ثبات اقتصادي ته کله چې موږ ثبات اقتصادي ته ورسېږو ثبات سیاسي ته رسیدای شو او د تیر حکومت له دغو چارواکو سره اوس له کوره بهر دي څه باید وکړي اوس امارات سره څه ډول چلند سره باید وکړي آیا خبرې اترې باید پیل شي په دې مورد کې ما یو څه خبرم کړی دی خو خوا تګ را تګ مم کړی د افغان په صفت چې باید دغه مشکلات حل شي خو دې نتیجې ته ورسېدم چې د امارات نه غوړي چې هغه په سیاست کې شریک کی او هغه نه غواړي چې د سیاست نه بغیر راشي افغانستان ته هغه خلک چې د سیاست په اول فاز کې وو رهبران دي وزیران دي دغه غټ خلک چې په اوس په اروپا کې ده یا په ترکیه کې ده یا په نورو ملکونو کې ده نو د دوی اوس یا که دوی غواړي چې مثلا کینی سره دوی د خارج کې ده دوی وای باید سازمان ملل متحد د نظر لاندې موږ جلسات شروع کې بنو به افغانستان ته راشو څنګه چې د توافق د دوه توافق هم داسې یا فیصله هم داسې و او اسلامي امارات وایي چې دغه قدرت هم اوس په زور نیولی موږ داسې برنامه نه جوړوو چې تاسو راشئ په قدرت کې شریک شئ او که چېرته راځئ د تاسو سر مال په خوندي وي راشئ د یو افغان په صفت او سیاست کې به نور مداخله نه کوو په خیر اوسې چکرې صاحب حمیم صاحب د حل لاره څه کېدای شي چې داسې امارات وایي چې موږ واک ترلاسه کړی دی او موږ به یې نه شریکوو او هغوی هم وایي چې نه موږ به په دې واک یا ونډه باید ترلاسه کړو دغه تناقض د رفع کولو امکان شته په اول کې خو داسې داسې دغه خلک چې دا غوښتنه لري د باندې چې دي یا مخکني چارواکي
زه فکر کوم چې ډیر اړتیا به نه وي چې دا خلک بیا په نظام کې داخل سي. دوی خو د ولس استازولي نه کوي، څنګه سي هوتکي صاحب اشاره وکړه، دوی خپل هغه باور له لاسه ورکړی ده د ولس په منځ کې. راځو موږ سې خبره کوو، موږ د هغه خلکو خبره کوو کوم څه په دې ولس باندې په دې هیواد باندې دردیږي. دوی سره اسلامي عقیده شتون لري، له دوی سره لوړ ملي احساس شته، او دوی لوړ علمي تحصیلات و علم لري، ورسره کاري تجربه لري. دا خلک تر ډېره بریده پورې له وطنه وتلي دي، مغزي فرار تر ډېره بریده پورې سوی ده. په هغه وخت کې چې د نظام تغییر کېدو خامخا تشویشونه ډېر وو، او دا نورو خلکو ته چې دغه عفه عمومي اعلان سوې ده، دوی ته عفه سوې دا په دوی باندې ډېره ده. موږ مطمئن یو چې دا خلک د افغانستان لپاره خیر نسی راوړی. خبره د مخکنی چارواکو کومه، دوی امتحان ورکړی ده. خبره په دې کې ده چې له ولس سره او دغه چې زموږ علمي متخصصین دي له دوی سره تعامل ډیره مهمه، څنګه چې ملګرو هم ورته اشاره وکړه، د نن په نظام کې به بعضې لوړو تخنیکي پوسټونو باندې داسې خلک کار کوي چې هغه نسی کولی پر اساس چې دوی په هغه برخه کې تخصص نه لري صحیح مدیریت وکړي. همدغه سبب و لامل جوړیږي چې بیا مشکلات او ستونزې را پیدا کیږي. ښه خبره دا ده که چیرته غواړو چې له دغه فرصت نه استفاده وسي او دغه نظام په تدریجي ډول باندې له اوسني لوړ ګواښ او چیلنجونو سره او بحراني حالاتو سره دا مهار کی، د دې لپاره ډیره اړینه ده چې ملت احساس وکړي چې دغه نظام زمونږ ده. وختي کې چې دغه احساس ملت ته پیدا غوښتنو ته مراجعه وسي، همداسې ده. نو کله چې دغه باور د ولس جوړ سو په حکومت باندې، زه باوري یم چې بیا زمونږ ستاسو دغه مشکلات به په تدریج ډول حل سي. راله زمونږ خارجه پالیسي په هغه باندې ډیر تمرکز پکار ده، تر څو دغه توازن د دواړو بلاکونو په منځ کې وساتل سي، د سیمې له هیوادونو سره زمونږ اړیکې سي دي، په دې کې ډیر له احتیاط سره پرمختګ پکار ده. بخیر سلیم صاحب، او ته کیسه د باسو ټوله وو ښه اوس دی او حل لاره څه کېدای شي؟ هغه ځینې چارواکي او سیری چې د باندې دي که هغوی جبهې جوړوي، غواړي چې د جنګ وایي چې د جنګ په لارې باندې بېرته طالبان ماتو، ځکه وایي چې طالبان هم په جنګ راغلي وو، او دلته چې امارات د دوی وایي چې د خلکو په غوښتنو راغلي وو او دا زموږ حق دی، دا قدرت څنګه دغه تناقضات رافسي؟ افغانان باید څه وکړي؟ خدای دې خیر درکړي. امارات هم وایي او جمهوریتیان هغه چې تښتېدلي دي هغه هم خبره کوي، نور یې هم کوي. هغه خلک چې په شکل د اشکالو تعلیم یې کړی دی په لوړه سطحه باندې هغه هم شکایت لري. خبرې خورا ډېرې دې ته زما په نظر د یو درېمګړي ضرورت شته. درېمګړي دا ضرورت شته چې هم د اماراتو سره خبرې وشي، په دې کې د علماو رول مهم دی، په دې کې د بانفسو خلکو رول مهم دی، د باشخصیته با تجربه با تقوا خلکو رول مهم دی. دا خلک دغه سره یو ځای شي، هم د اماراتو سره خبرې وکړي، هم د هغو سره خبرې کوو. اوس خو یو دعوه غلې ده، امارات نوش جنګ سه، تا خو امریکا دې ماته کړه، ناټو دې ماته کړه، امنیت چې راوستې، ګجرات جزیرې دې ورکې کړلې، شرپسات چې ورکې چې هغه هر څه نمرې دې هغه ګرده ته لري، دا ټول صفتونه لري. ښه، دا به څه نه کوي که مخته ځو، که مخته ځو خو نو راځي ژبه پیدا کړو د خلکو سره، راځي او سره کښېنو. نن دغه سړی باولله دی، لیونی دی، خوابه دی، تښتېدلی دی، ګر سره کې دوست هم دی. اوس دغه سره یو خبرې پکار دي که نه دي؟ افغان دی که نه دی؟ چې دی معلوم کو او که په حقیقت کې موږ دی غواړو چې په شکل د اشکالو ده ته سزا ورکوو، هم باید د ده سه ښه خلک غجي کړو، د ښه خلک ځینې راتناکړو چې یوازې دی پرېږدو، چې باره شرمېدلی پاته سي. دا شرمېدلی به باره ډېر لږ موږ ته پاته سي، په هغو باره نه حکومت خرابوی سي، نه نړیوال پروژه هغو ته ورکوي، نه بشر کوي. غوښتنه مې د امارات څخه دغه ده چې دغه د تماس په کمیسون کې خلک پراخ خلق ډیر نور خلق هم راولي وام چې په ژبه سره پوهېږي، د تیر حکومت هم راولي فکر زه وام، د تیر حکومت پښې موږ ښه خلق دي راولي، که د تیر حکومت دي، که د وړمې ورځ دي، که د تیرې ورځ دي. موږ باید معیار چې یو شی وګرځو، موږ باید غل وو، ښه سړی سره تناکو، پریبکار وو او غیر پریبکار سره تناکو، موږ دا شان باید راځي ټولنه ښې خواته بوځي. ای وام دا ګرده وطن په یوه خوله نه کېږي، پا
په وطن کې موږ 15 کسه پکار دي، ښه خلک پکار دي. هر ښه خلک به راولاړي چې د وطن سره منسجمې قومونه سره ټولی یو بل سره ناست و پاسته کې دا خو ښه خلک کولی شي، پامې دا خلک یې کوی شي. نور خو یو په غوا اخته دی، بل په لو اخته دی، بل په دوکانداري اخته دی، بل په څه اخته دی. هغه مصروفه خلک دي، خو دغه 15 کسه هغه خلک چې هغه شان درکولی شي. دغو ته دغه پکار دي چې د ځانه سره یې یو ځای کړو، په اعتماد کې واخلو، تر څو چې حکومت مو رښې کوي کې بیا د پردیو ښکار نه شو. دا عمارته پکار ده. بل پیشنهاد مې ورته دا دی عمارته، چې عمارته اوس خو ته تر دغه ځایه پرې راورسېدی. دغه د زده کړو مسله که د نجونو ده که د ښځو د پوهنتونو مسله، چېرته خو یو لاره پیدا که خو ماما جوړه سوه د دې څخه بله خبره نشته. په هر میز کې چې کښېنه دا خبره په پیتاوي کې خبره، په کلي کې خبره، په وطن کې خبره ده. هغه څوک چې په زه فکر نه کوم چې د ټوله کورنۍ به یو سړی مکتب ته تللی مرګ نن د نجونو د مکتب باس هغه هم کوي په اطرافو کې په کلي کې دا چې هغه هم کوي. عمارته دا موضوعګانې خلاصې که دا تا په دا واچوي مصروفه کوي دي د ښېګڼې څه جرا ګرځي. بل مې پیشنهاد ورته دا دی چې محلي حکومتداري دې وګوري. یو سړي تقوا کړې ده، پرهیز لري، ښه سړی دی، په هغه ځای کې په ولسوال دی یا حکومتدان دی یا پوسې مسؤول دی، هغه دې وګوري چې د ده دا ولس په ده راټولېږي دا ټوله ولای شي خدای نه خسته کې په ژبه خوږوي. ډېره زیاته مننه. په خیر اوسې له ټولو قدرمنو مېلمنو څخه یوه نړۍ مننه. په خیر وسلامات اوسې او عزتمنو لیدونکو ستاسو له ملتیا څخه هم یوه نړۍ مننه. تر بیا تودو خبرو، د خدای په امان.